ورور خوب یې لیږلی ده په لیکلي شکل باندې خوب یې کتلی یا به د خپلې یا به د زنانې خوب وي په کور کې وایي د لرګیو یو ډیری وي او زه د لرګیو په دغه ډیرۍ کې بوخت یم او په دغه ډیرۍ کې زه یو لرګي بې ځایه کړم یعنې د خپل ځای څخه بل ځای ته انتقال کړم ناڅاپه یو مار مې تر سترګو شي یعنې دا د مار خوب ده مار چې یوازې زه یې ګورم یو مار مې په سترګو تر سترګو شي چې یوازې زه یې ګورم دغه مار خړ شانته رنګ لري چې ډېر ژر په بل ځای کې د ځای پټولو هڅه کوي نو زه پرې د لرګي یو ګزار وکړم د دغې لرګي د ګزار په کولو سره دغه مار د سر په برخه کې لګیږي لږ زخمی شي خو بیا هم لکه د کپچمار په څیر شي سر نیغ پورته کړي او کوشش کوي چې په ما حمله وکړي زه ژر د دغه مار سر په خپلو ګوتو کې غټه ګوته او بله د شهادت ګوته کلک ونیسم او دا مار نه پرېږدم چې په ما باندې چک یعنې غاښ ولګوي نو دغه مار بیا هم زما په لاس سر تاو راتاو کړي تر څو زما د ګوتو څخه خپل سر خلاص کړي او په ما حمله وکړي نو زه ورته ادا فرصت نه ورکوم تر څو زما د ګوتو نه آزاد شي بالاخره زه دا مار په همدې نیولې حالت کې خپل یو مشر ورور ته وښیم چې دغه مار مې ونیوه هغه ترې وویریږي او کرکه یې ترې راشي بیا یې زه خپل پلار ته وښیم دغه مار په دې حالت کې بیا هم د دې کوشش کوي چې په ما باندې چک ولګوي زه د دغه مار نه سر په ګوتو جلا کړم او په یو کونج کې سر ور وغورځوم بیا د دې مار د زهرو کڅوړه هم جلا کړم او په یو کونج کې وغورځوم چې په دې سره مار مړ شي دغه خوب د سهار د اذانونو څخه مخکې ما لیدلی دی د دې خوب تعبیر کیږي انشاءالله ان الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله واصحابه اجمعین محترم ورونو خویندو که تاسو چیرته نوي یاست د چینل کې نو چینل سبسکرایب کړئ شیر یې کړئ او لایک یې کړئ او ملګرو سره شریک کړئ نو انشاءالله ستاسو خوبونه دلته تعبیر کیږي تاسو خپل خوبونه د تعبیر خواب لقماني فیسبوک پیج ده دغه مسنجر له ماته لیږلی شئ د لیکلې په بڼه او د اواز په بڼه اواز ریکارډ کولی هم شئ نو د دې خوب تعبیر د چا څه خوب کتلی ده نو تشویش ده ورته او خوبونه په آخر زمانه کې اهمیت لري مهم ده د مسلمان لپاره د استقامت باعث ده نو خوب څه تعبیر شي نو انسان ته یو سکون حاصلیږي نو دا خوب څه ده دا مهم خوب ده او دا خوب څه تعبیر شي انشاءالله د کس ته به ګټه رسیږي خیر به رسیږي او تشویش به یې رفع کیږي نو د دې خوب تعبیر دا ده دی وایي چې زه اول دا مار زه ګورم هېڅوک نور نه ګوري لرګیو سره د هغه ده لرګي وچ لرګي چې دي څه غټ کندۍ غټ لرګي وي نو دا په داسې انسانانو باندې تعبیر کیږي چې هغوی دروغګوی دي چلباز دي یعنې هغو سره ستا سروکار وي او که چېرته دا لرګي واړه لرګي وي او د سوځېدلو لرګي وي خو واړه لرګي وي نو دا په عامو ګناهکارو مسلمانانو باندې تعبیر کیږي چې هغو سره ته سروکار لرې یعنې په کورنۍ اعضا دي هغوی ته لږه کې تقوا دې زیات ده او کوشش کوي د لمونځ اودسو هر څه دې منظم ده هر خطر ته هر شي ته فکر کوي شیطان هر شي ته او ته په دې کورنۍ کې تا باندې لږ بوج ده کله کله تکلیف راځي در باندې یو شی تا ته خطر غوندې ښکاري یو څوک په یو عادت لري یا یو څوک یو عمل لري نو تا ته لږ غوندې خطر ښکاري یا په همدې خپل ستا کوم عادتونه چې دي په دې کې تا ته ځینې کله کله تشویشونه پیدا کیږي مار اکثر په هغه شیانو باندې تعبیر کیږي چې هغه پټ وي او هغه کله کله ښکاره کیږي لکه مار څه ده پټ وي په کورنۍ کې حتی بعضې کورونو کې چې مار هم وي خو چاته معلوم نه وي نو کله کله ښکاره کیږي او اکثر پټ وي هغه څوک نه خپل ځان چاته ښیي او نه هغه ځان وښیي نو هغه څوک ډېر وخت لپاره نشي لیدلی ځان پټوي د انسان نه نو دا کار هم څه ده دا داسې یو شی ده یو عادت ده یو شی ده چې هغه پټ ده که یو ګناه هم ده نو ګناه هم اکثر انسان کوشش کوي چې پټې کړي او که یو عادت هم ده هغه هم اکثر کیږي او څوک متوجه ورته نه نو ستا طبیعت ښیي ستا د مزاج ښیي ستا د حالت ښیي چې ته په کورنۍ کې په خپل کورنۍ کې د هغسې یو حالت کې چې تا ته کله کله بعضې شی معلومیږي ستا یو عادت ده یا د بل چا یو عادت ده یا ستا د روزګار او ژوند دا شیان چې دا کله کله بعضې شیان تا ته خطر غوندې شي فکر وي تشویش وي یو کار وي
یا په موبایل کې مصروفیت وي څه هر شی وي نو دا یو تشویش غوندې تاته سي یو حد ته ورسېږي ستا ته خطر غوندې شي کله کله ته تصمیم نیسې چې دا خپل مشر سره ته شریک کړي نو بیا خپل مشر سره نه شریکولی تا ته څوک نږدې وي مشر ورور ته ښیي نو هغه ته کولی شي مور پلار ته نه شي ویلی نو هغه سره هم شریک کړي نو هغه هم تا سره هېڅ شی نشي کولی ځکه دا یو عادت غوندې ده یو شی ده او هغه کیدای سي هغه ته معلوم وي ده او یا پرې هغه وسه به هم نه رسېږي نو هغه هم نتیجه نه ورکوي او کله کله دا کوشش کوي چې ته خپل پلار ته هم وایي هغه در باندې پوهېږي یا ته متوجه کړي خو هغه هم بیا هېڅ شی نشي کولی نو په آخره کې ته وایې چې زه خپله د دې مار دا سر غوڅ کومه او زهر یې میسته کومه او کونج کې خطا کومه نو دا مشکل حل کېږي بیا نو دا ستا همدغه عادت ستا همدغه حالت ښیي په دې کورنۍ کې تا ته یو مشکل پیدا کېږي یو سوچ پیدا کېږي یو بدګماني پیدا کېږي د یو چا په حصه کې یا یو څوک بل څوک ستا په حصه کې بدګماني لري یا ستا یو عادت ده نو دغه شیان چې دي دا کله کله تا باندې بوج کېږي کله کله داسې حالت ته رسېږي چې ته ډېر په تنګېږې دی نه نو د دې حل لاره اوس چی دی د خوب نه اوس څه ښکاري په دې خوب کې الله تعالی څه تا ته دا خوب ښودلی د ملایکو په ذریعه دا یې تا ته مثال په شکل تا ته یې بیان کړی ده نو ته د دې نه شی اخیستی شي تا ته دې کې څه رهنمایي ده دې کې تا ته دا رهنمایي ده چې ستا څه څومره مشکلات دي دا کوشش وکړه چې خپل الله سره یې شریک کړي بل چا ته نشي شریکولی بل چا سره بل څوک هم تا سره کار نشي کولی اکثر څه تا ته کله یو سوچ پیدا کېږي مشکل پیدا کېږي تکلیف پیدا کېږي تشویش پیدا کېږي یو څوک ګوري یو چا سره د اختلاف پیدا کېږي نو زر اقدام مه کوه شکایت مه کوه مخلوق ته بنده ته شکایت مه کوه الله ته متوجه شه دعا وکړه او د شپې د اذانونو نه مخکې اوچت شه یو دوه رکعته نفل لمونځ یا حاجت یا تهجد څه هر شی ورته ته وایې هغه وکړه او بیا لاسونه دې جګ کړه دعا وکړه همیشه هر وخت کې دعا قبلیږي هر وخت کې د ناستې په حالت کې په ولاړ حالت کې تک حالت کې د لمونځ نه پس د لمونځ آخري حصه کې چې کله ته سلام ګرځېدې نه مخکې هم دلته هم دعاګانې لږ اوږدولی شي زیاتولی شي نو ته خپل مشکلات دې ته پخپله حل کولی شي ته اراده دې قوي کړه او دا خپل مشکلات دا خپل سوچونه دا خپل کم تکلیف بوج په تا باندې وي او یو مسله تا ته غټېږي نو دا مسایل کوشش وکړه چې خپله حل کړي انشاءالله ته حل کولی شي دا څومره مسایل دي یو عادت دی دا ټول اصلاح کېږي خو چې ته همیشه الله نه خیر غواړې دعا کوې او ته الله ته متوجه کېږې انشاءالله دا مشکلات نه پاتې کېږي د دې خو په آخره کې ته وایې زه دا مار سر زه پرې کومه جدا اخواته اچومه بیا د زهر کڅوړې جدا کوم اخواته اچومه نو معنا داسې ستا ته دا د ژوند د مشکلاتو دا څه خبره کوي یو عادت دي وي یو مشکلات دي وي یو څه شی وي دا ټول تا ته ښه صحیح صفا کېږي معلومېږي تا ته هغه مشکل اصلي مشکل څه په کوم ځای کې ده څه تکلیف او تشویش په کوم ځای کې ده اصلي مشکل په چي کې ده ستا یو کار وي یو ضرورت وي یو عادت وي یو مطلب وي نو هغه انشاءالله یو اختلاف وي چا سره هغه حل کېږي یو بدګماني وي د بل چا ستا نو دا مسایل ټول حل کېږي چې سره حل کېږي ته خپله کوشش وکړې ته خپله دغه د صفایي کوشش وکړې او ته خپله مقاومت وکړې او ته خپله مایوس نه شې یعنې دا مار سره زور لګول او هغه کوشش کوي چې ستا په خوله ستا په ګوتو باندې خوله ولګوي او ته کوشش کوي چې هغه ونیسې او ځان بیا درنه خطا کوي او خلاصېږي یو کوشش کوي او ته بیا یې نه پرېږدې بیا یې سر غوڅ کوې نو دا خو ستا هغه جرأت ښیي ستا هغه حوصله ښیي خو په دې کې لږ بوج تا باندې راځي یعنې دا ژوند کې هم د روزمره ژوند کې هم د هغه کې هم تا ته څه خبرې او څه مشکلات څه شیان سخت تمامېږي خو انشاءالله ته کامیابېږي په دې ټول شیانو باندې کوشش وکړه چې بې حوصله نه شې کوشش وکړه چې زر مشکلات دې چاته ونه وایې کوشش وکړه چې هغه کوم شیان چې وي پټ وي هغه ښکاره نه کړي بعض شیان چې هغه پټ وي هغه ښکاره کړي سړی هېڅ هغه حل لاره نه لري لکه یو بعضې مسله وي یو عادت وي یو کار وي په کور کې ته هغه کوشش کوي چې هغه ښکاره کړي هغه حل سي هغه نه حل کېږي لکه یو مار دې چېرته وکوت په کور کې نو ټول مه خبروه کوشش وکړه چې یو چاره یې وکړي او لکه واړه ماشومان چې د هغوی ډېر سخت ډارېږي یا زنانه ډېر سخت ډارېږي هغه ځای ته بیخي بیا نه ځي نو هغه مار څه ده دا اکثر نه پاتې کېږي په کور کې انتقال کوي ځي یو ځای نه بل ځای ته یو ځای مې ښکاره کېږي هم نه نو چې په کور کې هر څه په ترتیب وي داسې بې ځایه شی نه وي نم حالت داسې شی نه وي نو انشاءالله څه مشکل نه پیدا کېږي او د حفاظت دعاګانې څوک وایي مسلمانان آیت الکرسي نو انشاءالله مشکل ورته نه پیدا کېږي هر لمونځ نه پس آیت الکرسي وایه او د خوب په وخت کې هم آیت الکرسي وایه نو آخر انشاءالله مشکلات حل کېږي او همدغه خوب هم ستاسې ده په همدې تعبیر کېږي چې ستا مشکلات حل کېدونکې ده
ته تشویش به نه کوې، چاته به شکایت نه کوې، الله نه به خیر غواړې. والله تعالی اعلم.